تاسو ته پروگرام کې ځل بیا هر کلی وایو څنګه موږ د مې ناول خبره کوله چې نوې وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف صاحب ته یو چیلنج نه دی مخې ته مختلف خطرات هم دي او مختلف چیلنجز هم دي هر یو محاذ باندې خپل کار کول دي کاغه معاشي فرنٹ ته ولې چې پاکستان معیشت څخه حالت کې نه دی تیر حکومت خو داوا کوله چې 5 ته موږ گروت ریټ راوست خو په اتو میاشتو کې گروت ریټ د 2 نه 5 تل صرف عدد شمار هو دي په گراوند باندې هغه حالات لري په دغه دوه ورځو کې دنن ډالر خو اته روپې را پرې وته روپې خشوا سټاک ایکسچینج هم خشو خو صرف دا یو دوه فرنټونه نه دي ټولونه خطرناک چې کم فرنټ ته او ټولونه مهم کم فرنټ ته هغه سفارتي فرنټ ته او کم دغه 13 یو میاش یا سره پاسه یو میاش د اتم مارچ نه تر اوسه پورې سو هم په پاکستان کې شوی دي د پاکستان په بین الاقوامي دنیا کې دنن سخص تاثر مخې ته نه دی راغلی دی وخت کې موږ سره د پېښور یونیورسيټي بین الاقوامي چې کم دی وخت کې ډپارټمنټ ته آی آر ډپارټمنټ نه دی هغه چیئرمین ډاکټر حسین شهید سوری صاحب موجود دی ډاکټر صاحب شکریہ تاسو موږ لا ټایم راک ډاکټر صاحب سبا آیا کوم غا شروع کو د یو یو ملک نا انډیویژوال هر یو کیس موږ او ګورو انډیویژوالي د امریکای سره چې کم زمونږ حالات دي تیر یو میاش یا 3500 کې دنه مخه ترالل سمرا غټ چیلنج دی نوی حکومت د پاره نوی وزیر اعظم د پاره چې اوس دوباره موږ تعلقات خطر طرف ته بوزو ګوري دا اصل کې دا یو میاشت 40 روز خبره نه ده په پاکستان کې چې کله نه پاکستان امریکای منځ کې کله نه چې جو بایدن حکومت کې راغلي دي معاملات چې دي هغه ډېر زیات کوک شي وي دي اخر سره سره تاسو ته دم پته ده چې پاکستان سابقا وزیر اعظم چې دی هغه پالیسی ډېر زیات یو انډیپندنت پالیسی ساتلو کوشش کول هغه نو هغه د وجه چې دی امریکای نه چې دی هغه ته رو رو چې دی تیرې ده او زیات هغه پالیسی چې دی هغه دا و چې مسلم امه غونډ کی او بیا خاص طور چې دی علاقې کې چې کم ملکونه دی لکه افغاني دا چې سعودي عربیا ایران روسیا چین خاص طور روس او چین ته ډیر زیات نږدې کېده نو هغه د وجه پاکستان او جو بایدن منځ کې چې دی امریکای منځ کې چې کم خلیج او زیاتې ده پاکستان دو سیزونو نه ډیر دوه ملکونه یو بل نه خپو پاکستان او امریکای نه خپو هغه وجه دا و چې هغه ډیر زیات انډیا ته نږدې شوی او تیر درې سلور کالو کې او یو خبره بل دا چې هغه اف ای ٹی ایف چې ډیر زیات سختی سره پاکستان باندې اغست او آی ایم ایف کې چې کم پاکستان التنا چې قرضا اغستنو هغه چې کم شرایط او هغه امریکای امامانه چې سخت نه سخت کېده نو هغه د وجه دې پاکستان کې چې کم حکومت او عمران خان هغه امریکای طرف ته چې دی هغه جھکاو چې کوم هغه بالکل ختم کړه بلکې هغه ایران او هغه چین او روس طرف ته شو بل طرف ته چې کوم امریکا دا هغه خپل ډیر غټ غټ اختلافات دي لکه هغه دا او یو بلم پاتې او هغه دا دي چې انډیا چې کلا کشمیر باندې قبضه وکړه نو هغه چې کوم آرټیکل زو هغه هغه وڑاو کړي نو هغه باندې دا امریکای هیڅ څه پالیسی رانل دا شیم پاکستان کې چې ډیر زیات بد پاکستانی سفارتي حلقو کې چې بد وګڼل دی طرف ته امریکا چې پاکستان نم ډیر زیات خپاو یو خټول نه غټه خبره داوت هغه دا ویل چې پاکستان افغانستان کې ډیر منتی کردار ادا کوي به تاسو کته چې کله تیر کال 15 اگست والا واقع او شو افغانستان کې نو دا سوچ کول چې دا چې کوم معاملات شوی دي کې پاکستان هغه دا نه وي چې پاکستان دا کړی دی لکه زما چې څومره مرګري دي انګریزان د امریکایان واشنگټن ډي سي کې د سٹیټ ډپارټمنټ کې کار کوي هغه دا وایي چې تاسو طرف ته دا مشهور دی چې دا 15 اگست واقعیا تاسو کړی د د وجه مونږ خپیو داسې نه دی هغه وایي چې اصل کې مونږ دا سوچ کول چې دا 15 اگست باندې چې کوم واقعیا شوی دی هغه کې پاکستان یو مثبت کردار ښکارېده خو تاسو هغه جانبوج کې هغه کردار ادا نه کړه نو څه د وجه چې دی طالبان چې دی هغه رالل وخت نه مخکې او د وجه چې دی امریکایان ډیر زیات ایمرجنسی کې پیک اپ شو او مونږ د پاره دنیا کې ډیر زیات بې عزتي مونږ ته چې دی هغه ملاو شو نو اگر تاسو اتحادی په تور لږ مثبت کردار ادا کړی وي نو دا چې کم دومره مونږ ته چې امبارسمنت مونږ وایو انګریزه کې کنه چې مونږ ته کم بے عزتی ملاو شو دا چې دی دا نه کېده نو ما غیته کاونټر ارګومنت دا ورکول چې بای دا سیس خو دا سي نه دی دوه مند ملکونو منځ کې ډیر زیات اختلافات او چې چا ته څومره موقع ملاوي دا هغه غیته دومره نقصان ورکړه تاسو نو سر اوس به دا نوې چې کوم حکومت راغی دوی به اوس څنګه کاونټر کوي سر ستریکه شته دی
دا ګوري دا ډیمیجز چې دي دا بالکل آسان نه دي یاد لري دا زه دا ساتو تاسو یو منټ کې ویلی شم چې دوی به کوشش کوي دوی به داسې کوي دوی به داسې کوي خو دا ګوره درې څلور کالو زوړ خبرې دي دا یو ورځ کې نه کیږي د راتلونکي پورا کال دا به کوششونه کوي ګوري یو طرف ته پاکستان ایف ټی ایف نه ځان خلاصول غواړي پاکستان کنډیشنالټیز دي آی ایم ایف والا هغه نرمول غواړي بل طرف ته امریکا پاکستان نه ډېر زیات سیزونه غواړي هغه دا وایي چې دا طالبانو باندې چې ډېر سختي تاسو وکړي چې څومره تاسو روسیا او چین سره نږدې شوي دا لږ شانتې روستو شي هغې وجه دا هلته روس والا کیس خو تاسو اوس کلیر کټو کته چې هغه باندې چې دی څومره پاکستان وزیر اعظم چې سابقه ده هغه باندې پرېشر و نو هغه به دا غواړي اوس ګورو چې څومره کمپرومایز پاکستان به کوي څومره به امریکایان کوي ایف ای ټی ایف ډېر بنیاد ګوره فهیم خان یاد لره پاکستان کې چې څومره هم ګراني ده دا چې څوک اقتصادي ماهر وګوره تاته به پته ولګېږي چې صرف او صرف ایف ای ټی ایف نرمی وشي دا گری لیست نه پاکستان وباسي تماشا کوي پاکستان کې څومره زیات فرق وراشي لیکن هغه امریکا ښه زبردست چې دی هغې هلته چې دی پاکستان باندې دا شی نیولې دی نو زه دا وایم چې دواړه به کمپرومایز کوي بیا به کېږي او دی کې هر صورت به وخت لګي دا بالکل داسې نه دی چې یو میاشت کې دا به معاملات به حل شي داسې نه دی دا ډېر زیات ټایم به غواړي صحیح سر امریکې نه پس کوم چا زمونږ پنګه واغشته هغه یورپي یونین وه دغه یو میاشت کې دننه د هغې خلاف هم چې څه زمونږ په خوله کې راتلل مونږ ویلي دي ولې چې هغه چې کوم بیانیه وه هغه د حکومت پاکستان بیانیه وه اوس د یو پاټیا بیانیه کې دي شي چې پیښور کې هم هغوی د بایډن پتلې سوځوي امریکې جنډه سوځوي اټی ته پارټي دا بار څه کوي خو دې نه مخکې دا حکومت پاکستان پالیسي وه یورپي یونین آیا هلته کې هم د پاکستان دپاره څه تاوتریخوالی شته ګوري دا ساتو یورپین یونین امریکا د دې ټولو یو کامن پوینټ دی یو کامن ایجنډا دا یوکرین کې جنگ روان دی هغه دا غواړي چې ټول دنیا چې دی د هغې مزمتو کې خاص طور هغه ملکونه چې چا باندې د هغې څه نه څه نوازش دي څه نه څه هغې باندې احسانات دي هغې کې تاسو ته پته ده پاکستان هم راځي نو یو طرف ته مونږ چې دی هغې نه کنسیشنز غواړو هغې نه چې دی خیر غواړو بل طرف ته چې دی مونږ هغې نه دا وایو چې بھئی مونږ لکه بالکل به دې طرف ته چې دی یو سخت سټینډ والو دا دواړه نه چلیږي نو زما دا خیال دی چې اوس سر تازه خو مغه خبر ورته بیگرز کانټ بی چوزرز ګوري دا لکه غین نرم الفاظ استعمالو مخې وجه دا چې دومره بد حل نه دي چې بیگرز کانټ بی چوزرز هغه وجه دا چې دې خلکو ته امریکای ته یورپین یونین ته افټر ال فرق پرې هو دي چې پاکستان یوکرین جنگ کنډم کیه کنډم نه کی فرق برازي کنه اگر فرق ازي زکه خو تاسو پچی لګی دلی دي نو دا دوم بیگرز خو نه وو خدا دې چې سبستانشل یو اهمیت لرو او هغه اهمیت دې هغه مخ باندې راشي یو طرف ته مونږ هغه نه کنسیشن غواړو بل طرف ته هغه مونږ دا وایي چې تاسو دا کنډم تي نو هغه ډیر زیات مونږ نه ایکسپیکټ کوي دومره سانتیا خبر نه ده بل ډیر امپورټنت دی یورپین یونین د پاره تاسو هم چې ګوره تیر حکومت چې کم لاړ هغه ډیر زیات اویرنس پیدا کړی دا نو دی حکومت ډیر احتیاط سره بدی اگر هغه یورپین یونین خوشحالولو د پاره امریکا خوشحالولو د پاره سه اکشنز کوي نو ډیر سلو او ډیر ټیکټفولی چې دی هغه به ډیل کوي ادروایز دا به ایکسپوز شي چې او هو دا خو پرو امریکن ګورنمنت دی دا پرو یورپین یونین ګورنمنت دی او راتلونکي الیکشن کې دا موجوده حکومت چې دی دا به ډیر زیات نقصان کې بلار شي سر زمون گاونډې هیواد تاسو په خپل خبرو کې ذکر مو کړ چې پاکستان کله نه جوړ دی کشمیر زمونږه شهرک دی او مونږه په یو پلیټ فارم باندې هم د بھارت یا د انډیا تعریف نه برداشت کوو کډیر خم وی مونږ نه ایجوکیشن کډیر مخ کی دی مونږ نه په ریسرچ کډیر مخ کی دی مونږ نه په تپ کې ډېر مخکې دي خو مونږ بیا هم نه منو ولې چې مونږ خپل کشمیری رونه خويندو سره یو اظهار یک جهتی کوو چې نه مونږ بھارت کله هم ځان نه سپیر نه منو دغه یو میاش کې دننه د مودی کم تعریفونه مونږه وکړل هغه مودی چې هغه بوچر اف قصاب په نوم باندې مشهور شو هغه الته کې د کسان موومنت هغه خلاف روت سیکان دا خلاف روت تل تاسو ذکر وکړه آرټیکل 370 او آرټیکل 336 دا کشمیر والے سره هغه غار سوکړل الته کې کریسچن محفوظ نه دي الته کې یو اقلیت هم محفوظ نه دي خو مونږه الته تعریفونه وکړل دغه بیانیه اوس دوباره خپل ځای ته راوستل دې کې به څومره وخت لګي سر ګوري ټولنه ولا خدا خبره ده چې ما چې کوم د انډیا جرنلستان دي دوران کې چې دا تیر سطر دي تیر شوې ډیر خطرناک او ډیر زیات هر لمحه پاکستان کې چې دی یو انهونی شانت کېده نو زه هغه سره اړتیا کوم هغه معنا چې دی انټرویوز اغسته هغه ټول دا وایي چې تاسو وزیر اعظم زموږ نظام باندې مثبت کمنټس کړی دي
دا چې نه دي چې هغه ته د پاکستان انډیا دا چې کوم موجوده حکومت دی دا هغه پالیسیانو حق کې بیان ورکړی دا نو دا نظام باندې خدا لازمی خبر ده پامونګم کویلې شو امریکا د نظام باندې مونږ ډیر زیات خلک کمنټس کولې شو امریکایانو دا کولې شي لیکن فلحال خو خبره ده چې زمونږ انډیا سره تعلق به څنګه زما دا خیال دی چې چونکې تیر زمانه کې ډیر زیات مونږ انډیا سره لری شوی وو شباز شریف وزیر اعظم چې دی دا به دې طرف ته به کوشش کوي چې څنګه څنګه نارملایزیشن وشي لیکن هغه سره یو ځل بیا تاسو هم دې سره ټیم ډیر کم دی ډیر کال نم کم وخت دی او دې دوران کې دې الیکشن تیاریاں به زیات کوي او دې الیکشن تیاریاں کې اگر دې لک شانتیم داسې لک لوز گیم ورکړه لکه پرو امریکا انډیا شانتی سره گیم وشو یا سم معاملات وشو نو هغه د وجه ته دې پاکستانی عوام ته د اپوزیشن ته دا ایکسپلویټ کوي چې وګوري چې دا د انډیا مرګري راغلي حکمرانی کې او دې سیس نه چې دا موجوده حکومت چې دا بزن ساتي فی اخرانه سوال سر اسلامی اتحاد مون کوشش وکړه نوې حکومت آیا تاسو غنه چې ترکی ملیشیا ایران پاکستان دا آغا سٹیپ مخی توالی یو دا او بلا دا چه کم یو بیلنس تاسو هم ذکر وکړه چې دا امریکې د چین او رشیا ترمنځ مونږ یو بیلنس کریئیټ کو پاکستان له سفایده او ټول ملکونو نه اب مونږ بیلنس دی وخت کې جوړ کو د نوې حکومت کې دا ایستا دا سوال ډیر زیات هیوی دی یاد لره تا دو درې سوالونه یو او هغه ته ملاوم کړه یو بل سره ون بای ون دا چې کوم اسلامی اتحاد خبره ده پوری دا خو یو ډن خبره ده چې اسلامی اتحاد باندې تیر حکومت ډیر زیات کار وکړو اوس هغه ته کوم موجوده وزیر اعظم لری شو خاص طور امیجیټلی 22 مارچ 23 مارچ تم پس ټول اسلامی ملک ممالک کې داسې مشهور شوی دی چې دې کش کس کوشش وکړو او دې ته چې د امریکا یو زبردست شانتی جد سبق ورکړه نو دا یو پروپاګاندا شوی دی ته 57 ملکونو کې نو اوس چې کوم حکومت راغلی دی دا ډیر زیات پرو سٹاپ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ بھائی اگے سے زینونو کے دادے لیکن وقت تک ازا دادے کہ موجودہ حکومت دا نیوٹرلائز کی دا ارگومنٹ اگر داسی کی دیشی کی دی دا ہوئی چس مونگ سمرا پاکستان کوشش کرے دا التن ب مونگ مخیزو نو اگے تبا دا احساس ہوشی کہ اوس پر سمرا کار شوی دے دا دیر جنونو او دا دی کم حکومت راغلی دے دا دیر جنون دی دا چ کم ایجنڈا دا تا اوس پر سمرا کار شکڑیو پاکستان اگے بدا اوچتے نو مطلب دا دی چے دین پوائنٹ باندې چے دس اختلاف نشتا یو خبره ده بل دا چې پاکستان تاسو چې کوم تپوس وکړو پاکستان بیلنس ساتلی شي بټوین چاینا رشیا اینڈ امریکا ډیر ګران دی دا مشکل ده پاکستان ډیر لري تللی دی امریکا ډیر زیات لري لاړ تاسو سوچو کې هغه بالکل دا سات انډیا په کود کې ناست دی او پاکستان پالیسی پاکستانی اسٹیبلشمنٹ دا شی بالکل نه خوښي نن پوری چې کوم امریکا او پاکستان منځ کې چې کوم اختلافات راغلي دي هغه ډیر غټ چې کوم وجه یعنی ایف اے ٹی ایف وجه چې دی اهم دا انډیا دی نو باقي خو مونږ بیا به ګورو کنه او دی دور بل طرف ته پاکستان چین ته ډیر زیات نږدې شوی دی هغه دا وی او ابجیکشنبل لیول پورې چې دی نږدې شوی دی پاکستان روسیا ته ډیر زیات نږدې شوی دی دی زینا اوس واپسی دا یو ځل بیا ډیر کال بغواړي دا تمرا تیزی سر اگر دی دوانو کې یاد لري یا امریکې تر ته ډیر تیزی سره مونږ نه کېږي کیګو یا رشیا او چاینا نه چې دې تیزی سره لري کیګو دوه کیسز کې چې دا کلاپس به دا ډیر غټ ډیسټرکشن به نو ډیر احتیاط سره دا کارونه دوانه به کولی ډیر ډیر شکریا سر ډاکټر حسین شاهی سوردی صاحب او سنگ اوی ذکر وک چې حکومت قسم کوي دا به ټیکټ فولی کوي یو ډیر طریقې سره به کوي منظم انداز سره وخت ای سره ډیر نشته رې الیکشن ایر را روان دی دا حکومت ما زیات نه زیات دغه 12 میاشتې 14 میاشتې یا 14 میاشتې حکومت به نو هغه به را روان انتخابات زیات فوکس کوي او دا سوچ به په ذهن کې نوي چې هغه دغه ټول په هر سطح باندې کارو کې خو لګ لګ با سنس دغه وره ویلې کول غواړي کوم چې زمونږ تعلقات د وخت کې امریکای سره خراب شوی دي یا زمونږ تعلقات دا ضرورت نه زیات انډیا سره خشیوی دي او تعلقات خو نه بیر زمونږ دا نو غ بیانې نه خو تعلقات جوړول او امریکای سره تعلقات خکول دواړه با لک ټیکټ فولی کیږي او چین او رشیا او امریکا دری ترمنځ یو بیلنس ساتل انتهایی مشکل دی بالکل آسان نه دی خو کول خودی دا خو نه چې مونږ به کوو نه او بیا چې کوم زمونږ اسلامی یو اتحاد دی تشخص دی هغه به هم مخې ته بوتلل غواړي یو بلا مسئلہ هم دا صرف دا پاکستان نه بهر چیلنجز نه دی پاکستان کې دن نه به هم ډیر زیات چیلنجز وی او اصلی چیلنجز عمدغه دی میاں محمد شہباز شریف صاحب دغه دیار لس سوار لس میاشتو کې دغه د پاکستان دننه کم چیلنجز دی عمدغه فوکس کوي یو په دې خبره کوو یو وړ شند مینه پس